درانو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې هستئ په پام کې ده چې د جمعې په ورځ یو لوړ پوړی افغان پلاوی دوحې ته سفر وکړي تر څو له طالب پلاوي سره مخامخ خبرې اترې ولري خو دا چې دغه پلاوی به له یو بل سره لیده کاته لري دا لیده کاته هم په داسې مهال ترسره کیږي چې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې لا هم جنګ او جګړې دي او یو شمېر ولسوالۍ د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ لاس په لاس کیږي دا چې د دغې غونډې اجنډا آیا مشخصه شوې ده یا دا چې نه په راتلونکي کې به یې په اجنډا باندې بحث ترسره کیږي او دغه پلاوی به یو بل سره خبرې اترې ترسره کوي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له آغلې ناجیې انوري سره چې د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویانده ده او همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل ده آغلې انوري سلام او وخت مو په خیر ستړی مشي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته او د افغانستان عظیم ملت ته ډېر زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله آغلې انوري غواړم په لومړي سر کې کرا سره وروستیو کې چې په دې باندې بحث او خبرې اترې کېږي چې افغان لوړ پولی پلاوی به سفر ترسره کوي او له طالب پلاوي سره به ګوري غواړم بشپړ جزئیات یې له تاسو څخه ترلاسه کړم چې رښتیا هم مسله په څه ډول ده تاسو په جریان کې یاست چې مخکې هم څو ځلې د پلاوی تصمیم ونیول چې دوحې ته راسي او د طالبانو سره وګوري اوس هم دوی پلان لري مګر مشخصا دا چې په کومه نیټه راځي او کوم کسان راځي دا ډېر تر اوسه پورې دقیق نه دی هر وخت چې دا فاینل سو دقیق سو بیا کولی سو تاسو سره خبرې وکړو بله خو اوس مهال هغه پلاوی چې په دوحې کې ده دوی په دې اړوندو مسایلو باندې څه وایي چې رښتیا هم دا خبرې چې دا دومره وخت وځنډېدلې دلایل څه وو آیا دا دلایل په ګوته کیدلی شي د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی او همداراز د موږ د مقابل لوري د تماس دلو ترمنځ مذاکرات جریان لري او هڅه کیږي چې پر اصلي او اساسي موضوعات باندې خبرې وسی دا ډېر واضح ده چې د جګړې او تاوتریخوالي په پرتله چې په افغانستان کې اوس جریان لري د سولې د مذاکراتو سرعت لږ دی کم دی مګر هڅه کیږي چې دا مذاکرات هم خپل چټکتیا ومومي او دواړه خواوې پر اساسي مسایلو باندې خبرې وکړي تر څو یوې ښې پایلې ته ورسیږو بله خو آغلې انوري د امریکا لخوا هم دغه هڅې درېدلې نه دي لا هم دوام لري او ظلمي خلیزات هم په دې اړوندو مسایلو هلته خبرې اترې ترسره کړي دي خو دا چې له یوې خوا څخه د جګړې شدت زیات شوی دی د سولې خبرې یو څه ناڅه په ټپه ولاړ حالت ته تللی دي دلته نیوکې پر افغان حکومت هم کېږي د شنونکو لخوا څخه پر طالبانو باندې هم کېږي چې د وخت ضایع کېدلو لپاره دوی بېلابېلې بهانې وړاندې کوي نو دلته که ارادی ته راوګرځو افغان حکومت څومره یوه قوي سیاسي اراده لري دې لپاره چې دغه مذاکرات د افغانستان د شخړې لپاره یوه حل لاره پیدا کولی وشي او دوی د هم د طالبانو ځینو غوښتنو ته لبیک ووایي تاسو پوهیږئ چې د سولې طرحه د افغانستان اسلامي جمهوریت طرحه ده او دوی غوښتل چې دا جګړه باید یو سیاسي حل لاره ومومي همدې دپاره مذاکراتي پلاوی جوړ کړ او دلته یې دوحې ته ولیږل تر څو پورې چې د مقابل لوري سره دا مذاکرات پیل سي او عملا دا پیل سوې ده دا د افغانستان اسلامي جمهوریت هغه اراده ښیي چې دوی غواړي واقعا د یو سوله ییزه لاره د دې جګړې د پای ته رسولو دپاره ومومي او دا عملا شروع شوې ده دا د موږ اراده ده هڅه مو کوو او همدار از ډیر هڅه کیږي تر څو پورې چې مقابل لوري د مذاکراتو میز ته راوړي او پر هغو اساسي مسایلو باندې چې لازم دی چې پرې خبرې وسي او د هغه د دیدګاه یا لیدلوري تفاوت چې په منځ کې دغه له منځه یوسي چې نتیجه ورکړي خلکو تمه لري واقعا د دوی حق هم دی چې تمه ولري چې په د موده کې چې دواړه تیمونه سره لیدلې دي خبرې کړې دي او نتیجې ته ورسیږي هڅه مو ده چې دا سرعت عمومي چټکتیا عمومي او پر اساسي مسایلو باندې خبرې وشي بله خو اوس مهال که په دوحې کې دا مرک چې پلاوی خپلو خبرو ته دوام ورکوي یا د ښاغلي عبدالله په مشرۍ باندې بل پلاوی د جمعې په ورځ سفر ترسره کوي نو آیا همدغه د دوحې آدرس موږ او تاسې د افغانستان د شخړې حل بللی شو یا دا چې نه دلته چې تر ډېره نیوکې پر پاکستان باندې ترسره کیږي باید دا اړخ هم له پامه ونه غورځول شي
د افغانستان ګاونډیانو هم داراس په سیمه کې ټول هیوادونه د افغانستان د سولې پر پروسې باندې ډیر اغیزمن دي. د دې لپاره چې دوی دا پوهیږي چې په افغانستان کې سوله او ثبات دوی ته هم امن او ثبات راوړي. که په افغانستان کې جګړه وي دوی هم له دې څخه بهر نه پاتې کیږي او پر دوی باندې هم ډیره زیاته اغیزه لري. دا تاسو پوهیږئ چې تروریزم یو شوم پدیده دی چې هیڅوک هم له دې څخه خلاصېدای نشي. ام دې لپاره د دوی اغیزه په د افغانستان د سولې پر پروسه باندې ډیر زیات دی او د هغه اقدامات او تلاشونه چې دوی کوي دا هم د قدر په سترګه ګنو او مهم دی. مګر ډیر مهم دا دی چې دا ټول تمرکز د افغانستان د سولې مذاکراتو چې اوس په دوحه کې ده او لسو میاشتو څخه دا مخکې ته تللی ده پر دې باندې تمرکز وشي او دا پروسه حمایت شي. بله خو اوس مهال د افغانانو هیلې که موږ تاسې وګورو تر ډیره دې لپاره دي چې دغه مذاکرات یوه پایله ورکړي او د استانبول ناست ته هم سترګې پر لاره باندې وو. اوس مهال د استانبول ناست لپاره بیا هم موږ تاسې یادونه کولی شو چې هڅې به وشي تر څو دغه ناسته د په راتلونکي کې جوړه شي او پریکړې دې وشي. یا دا چې نه اوس مهال هغه بهیر په ټپه ولاړ دی، بلکې دغه مذاکرات لکه څنګه چې پخوانی ولسمشر حامد کرزي ویلي چې نوی فصل به یې پیل شي او په ګړندي توګه به پر مخ لاړ شي، یا تمرکز به پر دې اړخ باندې وي؟ د ترکیې ناسته خو مشخص نه دی، بیا هم هغه اوس په پلان کې نه ده. دا چې څه وخت ترسره کیږي مشخص هم نه ده. مګر بیا هم وایم چې هر اقدام چې کیږي د رسمي مذاکراتو، یعنی هغه چې په دوحه کې ده، دغه په ملاتړ هر هغه اقدام چې کیږي دا د دې پروسې سره مرسته کوي. مګر مهم دا دی چې دغه پروسه باید خپله چټکتیا ولري او د دې لپاره چې دا چټکتیا ولري هر هغه بل اقدام چې د دې په څنګ کې ترسره کیږي باید د دې مذاکرات پر سرعت باندې بد اغیزه ونه کړي. یعنی که دې حمایت کوي په یو ډول حمایت کې چې د دې پروسې سرعت زیات شي، چټکتیا زیات شي، تر څو پورې چې نتیجې ته ورسیږو او د خلکو هغه غوښتنه چې دغه برآورده سي. بله خو اوس مهال د خلکو غوښتنه که چیرته د سولې ټینګښت وینو، دلته طالبان هم خپلې غوښتنې لري چې وقتاً فوقتاً له افغان حکومت څخه مطرح کړي دي. هغه دا چې د دوی د زندانیانو ازادېدل، له تور نوملړ څخه د دوی د مشرانو د نومونه ایستلو مسله ده. بله په ټوله کې د نړیوالو سرتیرو وتل له افغانستان څخه، په لنډو کې د حامد کرزي د هوایي ډګر مسؤلیت ترکی ځواکونو پر غاړه واخیست او طالبانو هم له دې څخه خپل کلک مخالفت څرګند کړی دی. که چیرته دغسې حساسیت پاروونکي مسایل دلته رښتیا هم په افغانستان کې شتون ولري، نو بیا هم باورمن اوسېدلی شو پر دې باندې چې د دوحې ناستې به او دغه لیده کاته به یوه پایلې ته افغان ولس ورسوي. دا ټول موضوعات چې دي دا یو بل سره مربوط دی. تر څو پورې چې موږ په مذاکراتو کې پرمختګ ونه لرو نور هر څه چې وایو هغه کیدای نه سي. یعنی مهمه دا ده چې د مذاکراتو پر میز باندې موږ پرمختګ ولرو، پر مسایلو باندې چې ډېر مهم دی موږ یوې موافقې ته ورسیږو، تر څو پورې چې هغه نور مسایل چې دي هغې پرمختګ ومومي، بې له هغې نه شي کیدای. بله خو اوس مهال د طرحو په تړاو که هم یو څه ناسه تم شو، د استانبول ناستې ته بېلابېلو لوریو خپلې طرحې درلودلې او پر دې باندې تمرکز کېده چې هر یو یا هر ګوند به خپله طرحه وړاندې کوي، او اوس مهال که دوحې کې دا خبرې مخته وړلی کېږي، آیا د یوې واحدې طرحې شتون دلته تاییدولی شو که له طالبانو سره خبرې هم کېږي نو دا طرحه به وړاندې کېږي؟ وګورئ دغه په مذاکراتو کې د دواړو خواو لخوا یو اجندا ده چې د هغه پر اساس باندې دواړه خواوې خپل مذاکرات مخته وړي. کار طرحه وي که هر ډول پروپوزال او پیشنهاد وي او هر څه چې باید د دواړو خواو نمایندګان دلته دي، طرحې دي او د دواړو خواو ترمنځ باید دا تبادله سي، تر څو پورې چې دغه طرحې او هر څه چې دي دوی ویلولي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی د جمهوریت نمائندگان دي او دوی دلته دي ته هر څه دي دوی سره باید شریک شي او بیا زه فکر کوم سمه لاره یې امداده. بله خو اوس مهال دلته یو شمېر سیاسي احزاب یا سیاسي سیرې کې یادونه وکړو، دوی په تیر کې هم د دې یادونه کړې وه که د استانبول ناستې ته ورځي نو دوی به د ناستې په څنډه کې د خپلې طرحې یادونه له طالبانو لوري سره ترسره کوي.
نو اوس مهال که چیرته بیا هم په دغسې یو وضعیت کې د استانبول په بخښنې سره د دوحې ناستې هم ترسره کیږي، نو ممکن چې له ګټې څخه به زیانونه ډېر وي او بیا به یوې پایلې ته ونه رسیږو. د حکومت اراده دا به ومنو چې د سولې لپاره موجوده ده، خو د جنګ او جګړو ته په کتلو سره که چیرته بیا هم دغه خبرې مخته بیولی کیږي، نو څومره دا خبرې دغه جګړې ستاسو په نظر اغېزمنولی شي او حکومت تمرکز تر ډېره پر څه کوي؟ لومړی خو باید ووایم چې دغه اوس د په مذاکراتي پلاوي کې دغه نمایندګان چې دي د احزاب څخه هم نمایندګي کوي. که دوی غواړي د مقابل لوري سره خپلې طرحې شریکې کړي یا هر څه چې دوی غواړي کولی شي د خپل نمایندګانو له لارې چې په مذاکراتي ټیم کې د افغانستان اسلامي جمهوریت په مذاکراتي ټیم کې دوی ګډون لري کولی شي خپلې طرحې وړاندې کړي. دا یو واحد ټیم دی، واحد نظر لري او په دغو لسو میاشتو کې دوی ښه تجربه پیدا کړې ده او کولی سي دا هغه ټول مسایل چې د مقابل لوري سره شریکې کړي. بله، خو اوس مهال چې دغه افغان پلاوی د جمعې په ورځ باندې دوحې ته سفر ترسره کوي، آیا نیټه مشخصه یادولی شو چې کله به دغه ناسته ترسره کیږي او بالاخره موږ تاسو به د یو څه ناسه پرمختګ یا د دغه بهیر د ګړندیتوب شاهدان اوسو؟ د دغه پلاوی راتک دوه ته ډیر مشخص نه دی، نیټه یې ډیر مشخص نه دی چې اوس یې تایید کړو چې په کومه نیټه کې دوی راځي، خو دا یو پلان دی و به ګورو چې څه وخت به ترسره سي او څه وخت به صورت عمومي. هیله من یاستئ چې بالاخره د افغانستان د شخړې غوټه به ورو ورو له دغې ناستې وروسته پیلیږي او خلاصېدلو باندې به راځي، او یا دا چې نه ممکن ډېر لوړو ژورو سره مخامخ شي، اندونه څه دي دلته ستاسې او ستاسې ارزونه د طالب له لوري څخه څه ده چې دوی رښتیا هم په خپلو کومو غوښتنو چې تل یې ټینګار کړی دی لا به هم ټینګار کوي، یا دا چې نه نرمښتونه به په دواړو خواوو کې موجود وي؟ ستاسو معلوماتو دپاره باید ووایم چې همدا اوس هم ناستې جریان لري د دواړو خواوو د تماس د ډلو ترمنځ. معلومدار چې د دواړو خواوو ترمنځ اختلافات موجود دي، د لیدلوري اختلاف او تفاوت موجود دي، مګر هڅه کوو د دواړو تیمونو هم داده او خصوصا د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی چې هغه تفاوتونه او هغه اختلافات چې د دواړو ترمنځ دي په دې مذاکراتو کې حل سي. مذاکرات یوازې یو منطقي لاره ده چې موږ کولای سو یو سوله ییزې لارې ته ورسیږو، سولې ته ورسیږو او په افغانستان کې سوله او ثبات تامین سي. تاسو په جریان کې یاست چې سلویشت کالو نه زیاته جګړه کومه ګټه ونه کړه بې له دې چې افغانستان و ایران کړه او موږ تفری نه کړو چې موږ پرمختګ ولرو په خپل هیواد کې. یوازنۍ لاره همدا سوله ییزه لاره ده، همدا سیاسي لاره ده. امیدواره یو چې دا نتیجه ورکړي او د خلکو توقعات ترېنه برآورده شي. په همدې هیله، خو اوس مهال که چیرته موږ او تاسې دې مسلې ته هم راځیر شو چې دا خبرې یو څه ناڅه وځنډېدلې، که د تماس ډلې یو بل سره په اړیکه کې هم وي، خو ډېری پر دې باور الپکور دننه چې یو درېمګړي ته اړتیا لیدلی کېږي تر څو دغه خبرې له سره پیل شي. اوس مهال چې د افغان حکومت یو پلاوی بیا هم دوحې ته ځي، آیا دلته د درېمګړي مسله هم یادونه کولی شو یا دا چې نه دلته به افغان پلاوی او همداراز د طالبانو پلاوی حضور لري؟ د مذاکراتو په بهیر کې په ټوله نړۍ کې دا یو اصول دی چې د دې لپاره چې د پروسه پرمختګ ولري او چټکتیا عمومي یو منځګړی ته ضرورت دی او په دې اکله د افغانستان اسلامي جمهوریت نظر مثبت دی چې باید یو منځګړی په منځ کې وي تر څو دغه مذاکرات چټکتیا عمومي او هغه خپله لازمه پروسه طی کړي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی د افغانانو ترمنځ په خبرو باندې باور لري، مګر د دې لپاره چې دا پروسه سرعت عمومي او د خلکو توقع ژر پوره سي غواړي چې په منځ کې وي او په دې باندې هڅه کوو چې یو منځګړی په دې پروسه کې راسي او دا چټکتیا منځته راشي. بله، خو منځګړی د افغانستان لپاره د افغان حکومت په باور تر ډیره څوک منځګړی توپ کولی شي، ځکه چې مخکې د خپله قطر هیواد او د امریکا یادونه کیدله چې ممکن د منځګړي په توګه دغه درېدلې خبرې یو ځل بیا دوی پیل کړي او په دې برخه کې د پرمختګ رامنځته شي؟
په دې اکله اوس خبرې روانې دي دا چې کوم هیواد یا کوم سازمان به انتخاب سي چې دوی د منځګړې په توګه ومني او ورسره کار وکړي دا به وروسته ان شاء الله به تاسو سره او تاسو لارې خلکو سره شریک کوو. ډیره زیاته مننه کوم په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي. کور مودان اغلی انوري.